السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساسو رو ساسو مرګره عمر خان ملم چټول برو جوړې دا ټیم په خپل کلی کې ما یعنی په خپل علاقه کې ما او د تاسو وا لیدل شي چې مازیګره دې او نور په پریوتو دې زمنګ کله زمنګ د علاقه د شهر نه په 9 کیلومتره کې دا علاقه پرته ده او نن د سره د خپل علاقې تاریخ او د خپل علاقې کوم رنگونه دي کولاګانې دي هغه سره شې کومه ویل کېږي چې د دې کلی تاریخ صدا رنگ دی چې دا د یو سړي و زامن او هغه دا ویل چې زما و زامن دی او زبا په دې باندې و کلی آبادوم نو موږ نه چې څومره ګیر جاپیرا دا کلی پراته دي هم دا د هغې سری بچی دی او د هغو په نمونو باندې دا کلی آباد کړي دي اکبر خان بابا او لطیف خان بابا کلی داسې زمونږ چې کوم کلی دی صوبا خان بابا کلی داسې پشمګل بابا کلی هم داسې ما نه به پکې څه هیریږي هم و زامنو د هغه او هغه په دې باندې دا ټول کلی دا نمونه کېښودله د دې کولاګانې به تاسو ته هم ښکاري د دې دا علاقه چې ده دا د دې خلک زیات تر د زراعت د پیشې سره د هغې سره تعلق دی او زیات تر دلته خلک زمینداری کوي څه خلک په بار هم په دې کې شته دی په بهر ملکونو کې هم د دې علاقې خلک شته دی په بهر ملکونو کې مسافري کوي د تعلیم په لحاظ سره هم دا علاقہ ڈیرا خدا خو ہگا فیسلٹیز نشترے کم چی پکار دی ہگا شانتی اسکول نشترے کہ اسکول منگا دا جنکور اسکول خبر اوکو نو میٹرک یو معشوما پاس کئی نو ہگا با دا دی زینا ات 9 کلومیٹر زی او ال تبا دا ہگا زینا با خپل تعلیم دا میٹرک اگا حاصل وی و دی علاقہ باندی دا نهم لسم د پاره یعنی د میټریک د پاره هم دلته سکول نشته د جنکو د پاره البته د علاقانو د پاره شته دی خو هغه هم زمونږ نه تقریبا په 1-2 کیلومتره کې به هغه زمونږ نه هغه سکول پروت وي او هغې ته دي خلک ځي د دې ماشومان هغه سکول ته ځي او د هغه ځای نه تعلیم حاصلوي دا علاقه د دیني په لحاظ سره که زه ویمه نو هم مخکې علاقه ده د دین سره د دې خلکو ډېره زیاته مینه ده او دا دغه منی اندازه تاسو د دینه هم لګولې شي چې دلته یو غټه مدرسه چې دغه په نداء القرآن باندې یادیږي زمونږ په دې کلی کې ده او په هغه کې تقریبا 3-3.5 سوه ماشومان په هغه کې سبق وایي د دې ځای چې کوم کورونه دي نو هغه هم د نن نه 10 کاله مخکې کچه وو خو په تیزی سره دغه په دغه کې بدلون راغلی دی او په تیزی سره دغه د کچو آبادی هغه کچا آبادی چې دی هغه ختم شوی دی او نن سبا که تاسو وګورئ نو په دې علاقه هم هغه پخې آبادیانې راغلي دي او کچا آبادیانې هغه ختم شوي دي دغه مختصر شانته تاریخو چې د دې کلی په باره کې یعنی کوم ځای کې چې زه اوسېږم د هغې په باره کې تاسو ته ما شیر کړل او د دې علاقې تاسو سره ما ښکلا هغه رنگونه هم شیر کړل نو امید لرم چې تاسو به دا ویډیو خوښ شوي وي ډېره مننه کوم د وخت را کولو لوی الله په امان.